یو طرف دا چې کومه انقلاب د هغې آغاز چې پرون د خیبر پختونخوا د ضلع سوات نه شوی دی، دا صرف خیبر پختونخوا پورې نه دی پاتې، بلکې دا پنجاب ته هم رارسېدلی دی. حماد اظہر صاحب چې تر اوسه پورې رپورټ شو، هغې یو ورکر کنونشن کړی دی او د هغې نه بعد د پاکستان تحریک انصاف خلاف کریک ډاون شروع شوی دی او په دې کې سختي راغلې ده. او دا کریک ډاون موږ وینو د دې د اپیسوډ چې د دوو کالو نه روان دی، دارنګه په دې کې مزید چې کومه دی اضافه شو ده. او دا ځل په پاکستان تحریک انصاف پر رهنماګانو باندې نه په پنجاب کې دا کیسونه شو دي، نه په خیبر پختونخوا کې شو دي، او نه په اسلام آباد کې شو دي، بلکې دا په بلوچستان کې شو دي. د دې په حوالے سره به ډېر اهم ډیټیل دي هغه زه ستاسو مخې ته ږدمه، خو د دې سره سره درته دا هم وایم چې قاضي فیض عیسی صاحب باندې یو چارج شیټ شوی دی، او دا چارج شیټ په بل چا نه دی کړی، بلکې د الیکشن کمیشن چیف الیکشن کمیشن چې دی راجا سلطان صاحب پرې کړی دی، سکندر راجا سلطان صاحب پرې کړی دی. او هغوی مخکې که موږ لیدلي وو کله چې د اسلام آباد د راولپنډۍ چې کومه الیکشن کمیشن وو، چټا لیاقت چټا صاحب، هغوی چې کله الزامات لګولي وو، د هغې نه بعد قاضي صاحب یو وزټ باندې تللی وو، او په وزټ کې د هغوی سره یو یوټیوبر او یو کس ملاو شوی وو، نو هغې د هغې په حوالے سره وضاحت ورکړی وو. خو تر اوسه پورې دیو پر اصرار طریقې طور باندې دیو تر اوسه پورې د دې هېڅ قسمه بیان دیو نه دی ورکړی، یعنی قاضي صاحب تر اوسه پورې په دې باندې هېڅ قسمه بیان نه دی ورکړی، نه د هغوی طرف نه څه بیان راغلی دی، او قاضي صاحب چې دی هغه په دې باندې خاموش دی. اوس راځو اول درته دا وایو چې مریم نواز صاحب دپاره ډېر زیات مشکلات دي، او دا مشکلات د دوی دپاره په پنجاب کې دي، ځکه چې کومه کیسونه دي په عمران خان صاحب باندې جوړی، او کومه قانونونه دوی پاس کوي، کومه بلونه دوی پاس کوي، نو دا به راتلونکي وخت کې د دوی دپاره غټه مسله وي، او دا به د دوی په خپله مرۍ کې بیرته نښلولی کیږي. راځو اول درته وایو چې مریم نواز صاحبه چې دا کومه هتک عزت والا بل دی دا دوی پاس کړی دی، دا هتک عزت والا قانون چې دوی پاس کړی دی، په دې کې پاکستان پیپلز پارټي هم خپل ځان ښکاره کړی دی او خپل ځان یې ایکسپوز کړی دی، ځکه چې هغوی خپل گورنر صاحب چې دی هغه کور ته لیږلی دی، او د هغې په ځای باندې د پاکستان مسلم لیگ نون ملک احمد خان صاحب دا قانون پاس کړی دی. یعنی په دې کې پاکستان پیپلز پارټي هم دا دنیا ته ویل دی چې د هغې کومه بیانیه وه، د هغې چې کومه موقف وو د جمهوري پارټۍ، هغه موقف هم ختم شوی دی. د دې سره سره د دوی د مریم نواز صاحبه د خپل کور یو کس نجم سیټي صاحب دا ویلي وو چې مریم نواز صاحبه په پنجاب کې صرف او صرف خپله کرسۍ مضبوطولو دپاره دوی دار سکي، او مریم نواز صاحبه هم ویلي وو چې دې ته د رارسېدو دپاره زما ته پته ده چې څه څه کولی کېږي او هغه هر څه زه کولی شم، یقینا هغې به هم هغه هر څه کړي دغه ته د رسېدو دپاره. خو د اسلام آباد چې کومه پریس کلب دی د هغې د طرف نه د دې په خلاف باندې یو بیان راغلی دی، او متنازع هتک عزت قانون په چې د اسلام آباد کومه صحافیان دي هغوی دې ته انسان دشمن بل ویلی دی، او دوی ویلی چې دا انسان دشمن بل دیو پاس کړی دی، قانون دیو پاس کړی دی. متنازع هتک عزت بل چې کومه دی دا گورنر د منظورۍ نه د خلاف جوائنټ ایکشن کمیټي اسلام آباد پریس کلب کې مشترکه اجلاس وشو چې په هغې کې سی این پی این اے اے پی این ایس ایم ایڈ پی بی اے پی ایف یو جے د دې نمائندگان شامل وو، او په دې کې د دې سینئر نمائندگان شامل وو، او غي دا مشترکه تور باندې دا اعلان کړی دی چې دا یو انسان دشمن قانون دی. د دې سره سره د مریم نواز صاحب لپاره په پنجاب کې نور زیات مشکلات پیدا شو دي، او هغه مشکلات دا دي چې څومره سرکاري تقریبات وي دا هغې نه بایکاټ کړی شوی دی، او دا بایکاټ چا کړی دی؟ صدر لاهور پریس کلب چې څومره سرکاري تقریبات دي دا هغې د بایکاټ هغوی اعلان کړی دی. یعنی یقینا د دې نه پاکستان مسلم لیگ نون ته هېڅ قسمه فایده نه رسي، ځکه چې مریم نواز صاحبه صرف او صرف خپلې کرسۍ مضبوطولو دپاره، د خپلې کرسۍ پکه کولو دپاره هغوی دا هر څه کړلي، او دا نجم سیټي صاحب هم ویلي وو چې دا صرف او صرف د خپلې کرسۍ دپاره دا هر څه کوي، او دا هتک عزت بل چې کومه دا د بل چا د خوشحالولو دپاره دوی کوي، او د دې نه به پاکستان مسلم لیگ نون ته هېڅ قسمه فایده نه وي. خو په دې کې زرداری صاحب خپل ځان هم چې کومه دی ښکاره کړی دی، او هغې خپل ځان په دې کې هم لغړ کړی دی، خپل ځان په کې هغوی دا رنګ لګړ کړی دی چې آصف علي زرداری صاحب بار لاړې، او هغې خپل چې کومه قائم مقام چې کومه صدر وي هغه هم د پاکستان پیپلز پارټۍ سره تعلق و، او هغې دا بل چې کومه دی پاس کړی دی، یعنی د چیرمین سینټ چې کومه دی هغوی دا بل پاس کړی دی، خو په دې کې پاکستان پیپلز پارټۍ هم ایکسپوز شو ده. اوس لا راځو تاسو ته وایو د لاهور های کورټ په حوالے سره چې په لاهور های کورټ کې سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب باندې چې سنگین نویت کومه مقدمات درج کړی شوی وو د کابینې فیصلې خلاف درخواست چې کومه دی دا هم مقرر شوی دی سماعت دپاره، یعنی دا به اورول کېږي.
او د دې سماعت بکیږي. جسټس فاروق حیدر کې سربراهی کې دوه رکنی بینچ په لسم جون باندې به د عمران خان صاحب د درخواست باندې سماعت کوي، یعنی سبا د ګل پر ورځ به په دې باندې سماعت کیږي. او تاسو دا یاد هم ساتل پکار دی چې عدالت پنجاب حکومت ته دا جواب جمع کولو هدایت هم ورکړی و. سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب په 29 مئی باندې په پنجاب حکومت طرف نه چې په هغوی باندې کومه سنګین کې سونو منظوری دا کومه قدم د دادی په لاهور های کورټ کې چیلنج کړی و. او په درخواست کې عمران خان صاحب دا استدعا کړې وه چې عدالت د پنجاب حکومت د طرف نه چې په دوی باندې دا کومه سنګین مقدمات منظوري شو ده دا قدم د داسې کې کاله دم قرار کړي، یعنې دا دې ووایه چې دا په کار نه دي چې په عمران خان صاحب باندې داسې کیسونه وکړای شي. خو په دې عرصه کې شیخ رشید صاحب هم ډېر غټ اعلان کړی دی، او د شیخ رشید صاحب چې دا کومه کلیم کړی دی، شیخ رشید صاحب چې دا کومه وینا کړل دا په سوشل میډیا باندې چلیږي. او شیخ رشید صاحب ویلي چې ما ته دا ویلی شوي وو چې تاسو د بشرا بیبي صاحبه په حوالې سره چې کومه سکرپټ لیکلی شوی دی دا تاسو په میډیا باندې ووایئ. خو هغې وویلې چې ما د بشرا بیبي صاحبه د کردار کشۍ نه بالکل انکار وکړ، او ما د بشرا بیبي صاحبه کردار کشي ونه کړه. په سواد کې چې دا کومه جلسه شو ده د دې په حوالے سره راځو، او د دې نه یو انقلاب شروع شوی دی، او د دې په حوالے سره مراد سعید صاحب چې دی هغه یو ټویټ کړی دی، او د دوی دا ټویټ چې کومه دا ډېر زیات اهم دی. د دوی دا ټویټ زه ستاسو مخې ته ږدمه. او مراد سعید صاحب په دې ټویټ کې څه ویلي؟ هغې ویلي دی چې دا کومه ګراسي ګراؤنډ منګور کې چې د عمران خان صاحب او د بشرا بیبي سره د قیادت او د کارکنانو د رهایۍ عوامي منډیټ د واپسۍ او د آئین او د قانون د بالادستۍ دپاره تحریک چې دا کومه آغاز شوی دی. هغې ویلي چې 2014 کې چې کله درنا کېده لانګ مارچ کېده، د هغې نه مخکې د تحریک آغاز هم د دې مقام نه شوی و. د پانامې نه بعد چې کله لاک ډاون نه مخکې تحریک آغاز کېده هغه هم د دې مقام نه شوی و. د پاناما نه بعد چې کومه لاک ډاون و د هغې آغاز هم د دې مقام نه شوی و. او هغې ویلي چې عمران خان صاحب حکومت د ختمېدو نه بعد چې کومه سازش تیار شوی و د هغې د جلسو آغاز هم د دې مقام نه شوی و. او هغې ویلي چې نه 9 مئی نه وروستې چې کله هر طرف ته خوب عالم و، نو په هغه وخت کې زما د ښار نه یعنی د سوات نه د ریلیانو او د کنونشن آغاز هم شوی و. چې زما د ښار نه د سوات نه د دې آغاز شوی و، او یو د یو غټ انتخابي مهم آغاز شوی و، او بیا دا یو غټه انتخابي ریلی د دې نه جوړه شوه وه. پاکستان تحریک انصاف چې کومه رهنماګان دي هغې د صوبائی صدر داود شاه کاکړ او سیکرټری جنرل جهانگیر رند په قیادت کې په پشین ډسټرک کې تحصیل بوستان کې یو تاریخي کنونشن وشو. شهریار اپریدی، شاندار گلزار، حلیم عادل شیخ، ملک عبدالبار کاکړ، آی ایل ایف مرکزی صدر چودھری اشتیاق احمد خان، سیکرټری جنرل معظم بٹ په دې کنونشن کې شرکت وکړو. په دې کې اهم خبره دا وه چې دوی دلته شرکت هم کړی دی، خو په ډېر تعداد کې خلکو په دې سکړلې شمولیت اختیار کړی دی. او په دې کې چې کومه نامور خلک دي په دې موقع باندې اے کے مورز، مالک عطی خان کاکړ، د خپلې قبایل د هزارو خلکو سره په دې کې شمولیت اختیار کوي. ندار پاکستان تحریک انصاف لپاره ډېر غټ خبر و، او غټ خبر په دې وجه باندې دی، لوی خبر په دې وجه دی چې د پاکستان تحریک انصاف مقبولیت هم مخکې په خیبر پختونخوا کې و، په پیډل کې و، او په پنجاب کې و، په کراچۍ کې و، خو اوس د دې او په بلوچستان کې او په سند کې دا مقبولیت د دوی کم و. په کشمیر او په گلګت بلتستان کې گزاره کوله، یعنی د گزارې په لیول و، خو په دې دوو صوبو کې ډېر زیات کم و. هو اوس موږ وینو چې په دې دوو صوبو کې د دوی د مقبولیت هم په تیزۍ سره روان دی. لکه څرنګه چې تاسو ویل چې اے کے مورز د دوی ډېره غټه قبیله ده، دا هم په پاکستان تحریک انصاف کې شامله شوه. اوس راځو مخکې ته، چې پاکستان تحریک انصاف د قیادت خلاف بغاوت مقدمه درج کړې شوې ده، او په دغه بلوچستان کې درج شوې ده. د چا چا خلاف؟ د شهریار اپریدی صاحب، د هاتون رهنما شاندار گلزار صاحبه، حلیم عادل شیخ صاحب سره نور چې څومره کسانو د هغې خلاف دلته پرچه کټلې شوې ده. خو د دې سره سره یو بله غټ کار دا شوی دی پرون چې حمد اظہر صاحب منظریام باندې راغلی دی، یعنی حمد اظہر صاحب د دې نه مخکې رپو شو، او هغه په خیبر پختونخوا کې موجود و. کله چې هغه اسلام آباد ته راغی او د پاکستان تحریک انصاف چې کومه دفتر و هلته راورسېدو، د هغې نه بعد د اسلام آباد چې کومه پولیسو په هغه دفتر باندې چاپه واچوله، بیا هغه دفتر سیل کړ او هلته ډېر نقصان وشو. د هغې نه بعد هغه بیرته خیبر پختونخوا ته لاړ، خو هغه اوس دوباره منظر عام ته راغلی دی. او هغې یو ورکر کنونشن کړی دی په حافظ آباد کې، او هغې مزید د ورکر کنونشن دپاره هغې لای عمل هم تیار کړی دی، د هغې دپاره یو ډراپ یې هم تیار کړی دی چې مزید به په کم کم وخت کې په کم کم ځای کې ورکر کنونشن کې.
اوس ترازو حکومت خلاف چې کوم تحریک آغاز کیږي په هغې باندې پاکستان تحریک انصاف او مولانا عبدالرحمن صاحب اتفاق شوی دی، او د دې دپاره د مولانا عبدالرحمن صاحب چې کوم تحفظات و هغه عمران خان صاحب سره سوله شوی دی، او عمران خان صاحب د هغې دپاره درې رکنی کمیټې جوړه کړل ده، او دغه درې رکنی کمیټې سربراهي به اسد قیصر صاحب کوي، او هغې به چې کوم د متفقه طور باندې یو حکمت عملي تیاری، او چې کله حکمت عملي تیاره شوه د هغې نه بعد به په دې باندې مولانا عبدالرحمن صاحب او عمران خان صاحب دستخط کوي، ځکه چې مولانا عبدالرحمن صاحب مخکې یو ایکسپیرینس کړی و، هغه ایکسپیرینس د پی ډی ایم ون په شکل کې کړی و، او د هغې نه بعد چې د هغې سره څه شوي نو دا ځل هغه لږ هوښیار شوی دی، د هغې نه به دوی دا ځل فایده لی د عمران خان صاحب سره چې کومه معاهده کوي دا به هغې سره ریټن فارم کې کوي، او د دې دا چې کومه دی دوی به بیا آغاز کوي، او د دې نه بل غټ خبر دا دی چې زمونږ مخې ته اوس موجود دی، او دا خبر دا دی چې عمران خان صاحب د خیبر پختونخوا حکومت ته دا ټاسک ورکولی شي چې دوی په 14 اگست باندې چې په کومه ورځ باندې پاکستان آزاد شوی و په دغه ورځ باندې دوی د لانګ مارچ اعلان کولی شي، او دا لانګ مارچ چې کومه دا به پوره ایکسټینډ کیږي خیبر پختونخوا ته، او بیا د هغې نه بعد به دا په پوره پاکستان کې لکه څرنګه چې د 2014 هغه درنه وه. الیکشن کمیشن کا په حواله سره مونږ خبرو کو دا تیر شوی الیکشن چې کوم دی کوم وایي چې دا صاف او شفاف نه دی شوی، نو دا هغې دپاره دا خبره کاپی ده چې په دې کې دا کومه ریټرنینګ افسرانو نو دا د جوډیشري په ځای باندې د بیوروکریسي نه اخیستي وو، نو چې کله دوی د بیوروکریسي نه اخیستي وو نو د هغې په وخت کې چیف الیکشن کمیشن راجہ سلطان صاحب سپریم کورٹ ته هم ورسېدو، هغوی هغې ته وویلې چې دا بالکل د بیوروکریسي نه پکار دی، د جوډیشري نه د دې هیڅ قسمه ضرورت نشتی، او د بیوروکریسي چې کومه ریټرنینګ هغه افسران اخیستل پکار دی، خو د هغې نه بعد چې کله د پینډۍ چې کومه کمشنر صاحب وو هغې د دوی چټه کټه کھلاو کړه، نو د هغې نه بعد قاضي صاحب څه چل وکړو، قاضي صاحب په منظریام باندې راغی، هغې یو وزٹ وکړو، په هغه وزٹ کې د هغې سره یو یوټیوبر ملاو شو، هغه یوټیوبر سره هغې پوره کہانی خپله شیئر کړه، او هغې خپل موقف مخې ته راوستو، خو اوس په قاضي صاحب باندې الیکشن کمیشن چې کوم دی راجہ سلطان صاحب یو چارج شیټ کړی دی، او دا چارج شیټ په دوی څنګه کړلی یو بجلی په دوی باندې راغورځول ده، په دې کې حقیقت کہانی څه ده، کہانی زه ستاسو مخې ته کېدمه، د اسلام آباد درې کومه سیټونه چې دي دا پاکستان تحریک انصاف چیلنج کړل دی چې دا د پاکستان تحریک انصاف سیټونه خو دا پاکستان مسلم لیگ نوم ته ورکړلی شو دي، نو د هغې چې کومه د اسلام آباد د های کورټ چې کومه ټریبیونل جج دی هغه جانګیری صاحب دی، او دا جانګیری صاحب چې کومه دی د مخ ته چې کله دا کیس راشي نو یقینا د پاکستان مسلم لیگ نوم دا کومه سیټونه چې دي دا سیټونه به غونډ ختم کړی شي، او دا به پاکستان تحریک انصاف ته ورکړلی شي، نه طارق محمود جانګیری صاحب چې کومه جسټس صاحب دی په هغې باندې پاکستان مسلم لیگ نوم چې څومره درې واڼه رهنماګان دي هغې په ده باندې عدم اعتماد اظهار کړی دی چې مونږ په دوی باندې دا یقین نه شو کولی چې دی به ټرایل چې کومه دی دا به صحیح وکړي، فیصله به صحیح وکړي، نو هغه ویلی چې دا جج چې کومه دی د ټریبیونل دا جج دی بدل کړی شي، نو د هغې نه بعد دا فیصله چې کومه ده راجا سکندر سلطان صاحب دا محفوظه کړه، کله چې هغوی دا فیصله محفوظه کړه د هغې نه بعد په هغې کې دوی دا ریمارکس ورکړلي چې مونږ خو تللي وو، لکه زه تللی وم سپریم کورټ ته، او سپریم کورټ ته ما وویلې چې تاسو د جوډیشري نه چې کوم د ریټرنینګ افسرانو والی په ځای د دې چې تاسو د بیوروکریسي نه والی، د هغې نه بعد هغې وویلې چې مونږ لاهور ته لاړو، او په لاهور های کورټ ته هم مونږ دا وویلې چې جوډیشري نه پکار ده چې د جوډیشري نه د ریټرنینګ افسران واخیستلی شي، د بیوروکریسي نه دې نه اخیستلی کیږي، نو په دې ځای کې دوی په قاضي پایز احساس صاحب باندې بجلی راوغورځوله، او په هغې باندې یو چارج شیټ وکړو، خو اهمه خبره دا ده چې تر اوسه پورې قاضي پایز احساس صاحب په دې باندې څه وضاحت نه دی ورکړی، د هغه د طرف نه هیڅ قسمه وضاحت نه دی راغلی، مخکې چې څرنګه د اسلام آباد کومه کمشنر راغلی د پنډۍ چې کومه لیاقت چټه صاحب وو کمشنر وو، دا یو د عام چې کومه زموږ سره عهده وي د هغې دوی په هغه عهده باندې موجود وو، خو قاضي پایز احساس صاحب په هغې باندې ډایرکټلی په بله راتلونکې ورځ باندې هغوی په دې باندې وضاحت ورکړه یو یوټیوبر ته، خو دا کومه آئینی عہده چې کومه د راجہ سکندر سلطان صاحب دا ډیره اهمه عہده ده، خو تر اوسه پورې د هغې د طرف نه په دې باندې هیڅ قسمه څه بیان نه دی راغلی، نه هغې د دې وضاحت کړی دی، نه یې تردید کړی دی، نو تر بلې ویډیو پورې ماته اجازه راکړئ، د الله په امان.